خو ویمه نوازه بچی چی ده خپل خور ده واده ده نیتا دی مونتر آقا چی ده مخپل انگور پل کور تا بوزم کشور خوستاسو امانت ته دروره خود ده وقتی زنیتا ور گولو تا بلکل سمنه بس لگ انتظار نو روکی چی سنگ استا خوخی بچی آوریشا سبابا مونگا طولی خزی ده پبو بابا زیارت لزو کستا اجازتی نه کشور لوی با من زان سر بوزم دیکی ده تا پوست خبره ده دروره بوریز زان سرا خدا دروره تاسو مشغوله گئی عززم پتو تا لانم دنا ده خدای پامان ده خدای پامان آن رشتی اترو رے پا زیارت کے لگا دوا ماتا مکا کراچے کی مچاتا نو کرے ویلی دی چی زما کاروشی او گور اترو رے چی حیر دنا نشی لانم دنا ده خدای پامان ضرور بچی ضرور بچی ضرور بچی دست دے ترو رے زما رو لبا دست دوا بلکل نگواری اونا بولی زو غوارم او خلوری دت سوے گورا کن اترو رے چی دے کراچے تلار شی اونا کریو تا ملو شی نسبا یواز دل تبیا سو کوما تا دن بغیر زی اور رس خسو یو لازم نشم تیرو لی अलग है खुश नसीबा दा सोच के यार यार मंसूर खाना जो खुद देर साथ न दीखी कर रिश्ते चाहे फिर मुंह दा मीर असलम खान नौ करानी औ कदे नवाजी नौ करानी चे दा पटो न दे ओले सब्जियां ने राव शुकाउ मुंगा औ पबूरो के दे मोले मुंगे एक दी वो खुश नसीबा च नौ करानी नी नु यारानी खुजु कना चे आगा सर दा मदद मुंगा न कहू नु नोर बा सर सोक गई तेरे मशहूर बके ऐसे के पमुंगे रखे जैसे प्लारा वाह नन खो मज़ामा दरात लो नमक की सब्जी शुगोलेंदा और पबोरो की मचोलेंदा वो ज़माने के टूल और उस पीढ़ी ब्रेड ज़मुंगे सस्ते की और टूल गटा तेज़ से ज़मुंगे सादा नए कानों ने सब्जियाँ ने पारदान वाय आखली और मंडे की यो पर डबल खर सके सादा नए कानों ने गटा डेरा ग्राना दा हाँ سوئی منصوریہ واللہ جی بلکل سولانی خبر ہوگا زمونگا دانے کان ندی واللہ کا دا سڑی بچی دی آگئی دا سڑی بچی دیو کن دی خود تا ما تا دیر نمک حرام اخکاری زبا دی خبر پوئی نشم چی تا خوریم دا آگئی سکیم دا آگئی او بیا مور بسی با دیر دیوے دل تا پوئی نشم وائی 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 دا پتا بدر تا پخ پلو لگی چی زن نمک حرام ہم آو کن نمک حلال ہم और बस नुकते कड़े नाकाम देना अस्सलाम वालेकुम खान जी वाले अस्सलाम बिन बच्चा बस सर गुलम दे जब मान ना के तेरा रावत रोले दा दादा फिर उस तक खान जी चास तो गाड़े लिख साथ के नजबा रेड़ा खुआ तक जगाड़ उस तक हम जा तक को रहे देश शोध अपना बची था मारता हो शिकारे उस तक रेड़ा दे मख पशा बोझा कहीं दा गाड़े दर बांदर खेचो जरूर शा داد نسری زامن دی دا خانان ندی داد غلو خان کن دی تا دوری نا وقت کو ये भी गिनती नसा इंतजार को वक्का मकले जमाद ली दोना बगैर छोड़ बताओ वक्त तेरी हां चरत तेरी की कुर्बान जितने मैंने दी दली न पमावा नरस चरत तेरी की हां रिश्तिया के यकीन दी नाराजी मैं समाप सर की वाचे वो पूरा जे समा सर की ताते दी दल सुमरत गी दी
سر میں زار شاہ تن میں زار شاہ ستا دستر گو نور بسوائم دگے دا پاسا چی اشنائے ستمگر شی نبسکا چی زخمی سو بزگر شی نبسکا سر زبادا نوستلار شما چی دیر زا او او یو خود دا جینے خودے پوئے گی قاسم خانا تاسو مونږ د کویدن نه پس زمونږ کلي ته ولې راځي ولې ونې دلته خو زه ستا دیدن له راځم او د میر اسلم د هغه بچو په تلاش کې چا چې زما مشر ورور وچلی دی خو ما خو اورېدلی دي چې هغوی په عراق غیر کې دي خو خیر ځي به کم ځای ته کله خو په ګوتو راشي که نه ښه ده قاسمه زه به درنه ستلاره شم زه به ستا مور سره د پبو بابا زیارت ته ځم ټیک شو د خدای په امان ښه ورځه د خدای په امان तेरा त्रुरी पूरे यो कालपस पबू बाबा ल रवाने मा हां कन बोले त्रुरी बोले उदरी दे उदरी द मजे का चि दिस वाने मरगु द लारी पमियंस के कटु ना चोली दो नास्ती पके नु विदे का ना नु त सवयो नु त खुई सम नवे वसे खा खबर न दे चि द नारी नु पमियंस के जनाने तीरीगी नु बस बस को त्रुरी बचिया खैर के وی اللہ سخکولی دا کونتر سیل دوی خوصو پی که دول دنیا خزی خزی شی مگر چرک پا کسمت که و ما آگا یو پر داری مستی پر زنانت تیری گیرا تیری زانشتا یار کدیا تاس دلتا نا پاسی گیرا زنانت تیری شی یار پاسی آسے پاسو گوئی نا چا مکتو رب کهو چا زنانت تیری گی ضروری چا پلی لار دی تیری شی با بلا دی لار شی گنه یار اوہو یار زد مکی گورا بدا خبر زنانت تیری گی دکلی زنانه یار پاسی تاسو آتاش بند گی پاسی پاسی یار آسے تاش بند کو زما بخیال مازغر خراب شوی دی آسے برابان نزان بیزا تکے ضرور شا آخلی شد شودا بجی خبردار که یو وقت راغلو نو قسم پخته ایش دالور دی پور را پور رو باسو روک شای خانه روی ما دا مارد شوده بچیا دا خان بچیا نا روک شای روک شای لطایم برو با شوده گانو نا شوده زید روی دیره دیره میره بانی بچی دیکی دا میره بانی سا خبرات روی منگا خپلا مور خورلو مخپر کجی نه زید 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 وعلیکم السلام الکا خیر خودی ننم بیا سپید میں پرسولی زما خیال لے مشر خان بیا بی عزت کری ہے نجی من دا مشر خان پر کنزل نہ خبر نور سے چل شوے گورے جس تا سو زمیندار نرے منصورے نن ہیز بے سمنگ تک کنزل ہو کی منصوری جراتو و پر جراتو اغا منصوری دا کنزل کو اتا تو تا چبو گلا چبو گلا روی بکار خداو جبرا کو را کو مدل ترا واستے خان جی خان جی دا دوی پا خبر چی یقین ہونا کی دا دیر دا رخ جن دی دا دیر دا رخ جن دی زکا چی کسور زمان دا زی منصور خانا دا دوی وو دا دوی وو ایو کسور دا چا دے یا دا چا ندے دا یلا خبر دا اصل خبر دا دا چی دا زمانو کران دی اور زمان و کرانو تا کنزلی کول میر اسلم خان تا کنزلی کول دی خپل زوی منصوری دی بوئی کا کما در لپوئی کو نو اللہ کے زمان سپوتا ہم کرو ہوئی سپوش ہوئی زرکا وکا نیار دی یو گینٹا شو در لختی نپل نشویستی طلاق مال پل خلا خانانو پشان دینا سی سیکرٹی ڈکے خلا دا پتر چمونگا چو ساگا ضرور نہ دی پاتی وزکا خود در تایم چی دا غلط کارونا مکاوا مکاوا اوس ورطا یودانه تینگا ساتا
شیر راگی کم شیر ملی بور کم ہو چولی او پووے تیری دا دیر دا بور کم پا گولے ہو لی آخ تیری دام پا گولے ہو لی چپ شالے کے ویزان پینا غرد کا دودی ماو زب اولا رو دی خبر ہے خدا پاک بسایو سے زما پتور گو دی اڑے لاپ خواب تور گو کپر واکڑم یار زبد پروا کبھی پرواد تور گو
نن دې بیا غازی منصور خان خانانو نوکرانو ته هېڅ بېڅه کنځلو وینا وکړه. سو ځل مې درته ویلي دي چې دې پوه کړه، یعنې یو ورځ به خانانو د لاسه بې عزته شي. هسې به مې بې عزته کړي، ولې مونږ د خانانو د کوره راځي څه؟ نور راتلل څنګه؟ په مینه کې د هغوی اوسېږو، خروس کو د هغوی په مونږ سې احسان نه کوي. مورې مونږ هم ورله ځان وژنو، شپه ورځ هم په ځان یو کړې ده. آو مورې منصور خان لکه د نورو زمیندارو
لور پلاس کے آگانے لری بھی ٹوپک پلاس خانانو سر بگردی خانانو سرہ تو حال تا موجود وے اوہ ہوئی زمان زلہ پلاس کے دلور پزیک ٹوپک ورکو تا ہوئی میں نکل نا اسی میں میں نکلے اگر دا ٹوپک اسی نا دا اگر دا بدارے پا بدل کے ملاو چھوئے دے اس کو زمان دا عزت شملہ نورا مچتا شوا ورن کستا اگر دوست منصور خان نویر عرصے دلے نو دا میر اسلام درے وارا زامن بالتا تخت پراتو بدل خستل خود دا پختون شان دے خلک پا خیال اسی نچے آغی در باندے مخ کشی او دا وادن مخ کے زمان خور کنڈا او بڑے مور در باندے بلنش یار نواز خان تی کوئی بچی زمان پا دی دنیا کستان سیوا دیسو چی ہر سوی مورے دا میر اسلام دا زامنو نبز دا خپل رور بدل اخلم او ضرور با اخلم نوازیا نوازیا یا سوک روغل یہ سوک یہ او منصوری ما نو دا بہار نوالی چگه بخی خود دلن رازا کنا رازا لالا سر مشی خوارا مشی نا نو دوست پردی چه دا بہار نوالی چگه والی داستا خپل کو دی تکی نزی شیر رو ولی ونا خبر خوارا نوازی چرتا دی نواز خان اگا خود تاپس جوڑ پتو دا درغلو خزوار زم آگا نوازی سرمی دیر ضروری کار دی بیا برا او چه؟ چای نسک مزن اکان سر خارت روانی نقطه پامان چه خوب دسکلیوی کنه لالا لالا پیر دالی ونه خوب بیا ناستا ای دا چی زول دم ندا مخت بری برتو ها والا که ما تلی دلوی آسی مستر گی توی توی شوی ای منصوریا دستر گیر کلو ساتا کنی ٹھیک شو گلی نو یا خدای پاکا دا سپا لیوانو بانگیم سرده یا اللہ دا سکی منصوری نظر نینا لگی اڑون دیسا حالا که وی خلال سما خوز آوا منصوری ستاوی منصور خان وی منصور خان وی خدایا وی خدایا نو چی دازمک پا پلکو چوی او زپکی جوانده نلوزم خانان و لکوتا که لازتی سور کو چی مونتا دا منصوری دا منصور خان شو اخواشا اخواشا دا خلو بوی دا نوازی دا مار خرابی اخی او سبوری بده ترخی کردولم او سمان دا خلو بوی رازی و فضل خبر پریکدا ما سره ټیمش ته خانانو سره خار ته روان يم خار د اخواشه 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 ما منصوریا بچه نن خوستا کیس پټه بلې نه ماتيږي خدایا ساتا چې ته به په ټول اوزل بیا راځي او کما ستا په لاس کې د کوټو کې په ځای باندې نور لکه تو کنه نو زه به خوش نصیبه یم زه به بد نصیبه یم زه به بد نصیبه یم زه به ऐसे मुझे नंबर को पढ़ सो हजार बार गोरा
ته دا نیکان ولاړ دي، زه به بیا راشم. دا رومال والا خولې ملې پیو چې که ستړی شوې به یم. والا ملاقات کی مور پام کوا پام کوا چپدی غلم گوری وانڑے آغا صرف پنامن سی لیونے دا او ما خوری دلی چی دش پیپی پیریانم رازی او دوریم پی رازی او کنا والا خدای دو بشم نا خدر چی درا توی گنی ما خود آغی دا مو سر خبر کولا ناو لالا لالا ولی ونے بریک دچ کرا چے تے لاشی دو پیسے او گٹی ستا دا وا دما د بندو بسم کول دی کنا تان بم زان خلاص او کنا لا لا خو بلوشی نا جاڑے والے چھ جاڑم نا سوکا بلوشی زمانم چت زما بالتون نشی برداشت بولے خو یقین ساتا چت تانا بغیر پما بند بالتون یا وے وغیرہ تیر پ مشکل تی رہی خو ز ز سو کم غریبی میں مجبوری دا سکا سکا نو کرے لروانم کدا مجبوری میں نوے نو دا کم کم بخ سر غواڑی چت گل پشان نیاز بنا خور اوستا غندے مینا و کولو والا ملگرے دبل تون دے چپو تا یوازے پریک دم یوازے پریک دم خدا صد نظم پل وشی دا خدای پاما چارا ما چارا ما चरित की माचिना कड़े हीरा दलीवन जाना दगाड़े
والا کاکا پورا شل زر روپے دی پدی پا بستا دلور وادوشی کنا وی نبچی پدی بطول کارنوشی اللہ دی تا خوشحال ساتی اللہ دی دزر ارمان پورا کبچی سلام علیکم وعلیکم السلام منصورتو فرزانی دمرا نیک جنے دمرا نیک کارونا کے او پیادا گڑاگانی تا میں فلونا تا دا کارونا پریک دے والینا دا زما مجبوری دا منصور خانا سنگ چی دا نور غلامی ستا مجبوری دا گورا کنا سمرا خزوانے خود مجبوری دا خاطرہ پا خانانا پسی ٹوپک گرزے واقعی فرزانے چی ٹول خبر دا مجبوری دا خود دا مجبوری صرف زمان پا جولا ہے کہ ولی را پری ہوتی دا یہ جنے زر راز شبا خلق باغا روٹے خوڑا لیا مرے دا پندو پیدا میں پا خود رو نا گرزے گم زکر ناراضی منے نرا گرزے گی شب سر رازا بلبلو تقدیم جی دمین سمندر وے او ما تاسو پا کدام بلے خوچ تاسو نشا نشا وے او ما سنگ سو ظلم در طویلی دی خان چا کچا کارونا مکوائی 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 منصوریا ستا دا جورت چی زمان دا جوی توپک دی پمنگ لاوالا ولو دا توپک نستا دی او نزما دی خان دا دا حاغ چا دی دا چا پلاس کی چی بی دا کلی دی دت دا دا زادرون پسا کئی گلی نو گلی نسمو کی سوکو لیشی دمونگا زب حاغ سوکم چکل کی بچاتا دستر کو خولو کابل پاتے نشائی اتت کئی داستا درنا اور دائی دے پسر کئی کنی نلا رہی شامائی کنی نلا رہی شامائی وارا منصوریا گورم مدے سرا ضرور با گورم زد شیخا تب ماتر سو گوری لاس ارداد اور سرد تیرا سنی پے کھڑے دے اور سی سب پے کا سیکھی نکو نارا اودے قتل اودے قتل زمونگ دے ساتل اس پی منصوری دا چورت جمونگ دے خلوا چولا آشم خانا سپے چنے ونیشن دا پردو پزیخ پلو تا خلا چائی اور دا سے لیوانی سپی و جل پکار دی کنی سباب امدا پینچے پزے مرے ترہ دانگی ادھرے گئی ادھرے گئی خان ادھرے گئی ادھرے گئی خان زدی محنت کو زدی محنت کو چیز ہما دا زینہ ننے غلطی معاف کی بیابا غدا سے غلطی دیکھئی مونگ دیر غریب آرانیو خان مونگ دیر غریب آرانیو چی غریب ہے نو دا غریب آنا آنگو نگو سے دل دکھا سکا چی غریب او سپے زمان پا نظر کی یو برابر دی زمان پا چکلو لے شویے او من تا خلا چھوے سپے خان زمان سوے ماف کا زمان سوے ماف کا خان خان تو خود دیر رحم دل آئے تو زمان سوے ماف کا زمان خان تو خود زمان سوے ماف کا تو خود زمان دسلی حمزول ہے تا خود سر لو بھی کڑی نہیں ماف کا خان ماں غستہ دیر خدمت کرے رہے زمان سوے ماف کا کشن خان منے کا چی زمان سوے رہے ماف کی خان خان زر اخپل عزت پا بدل کے تانر اخپل زید اجود خیرات غوارم خیرات غوارم خیرات غوارم نو بیاواز شا واغ نمک حرام از ویده دل ترو لگا چی زمان دا زامنو پخپو کے پوز رکا گی او ما فتن او غواری دیر اخرا خان دیر اخرا کریمیا دا عزت تی هم دل تپریگا بستاز وی دا مافع غختون انکارو کو
نو دا پٹگے با ہم داغا پا غانا کے واجوم او دلے ونس پی پشان بے پا کسو کے راکا گم پا کسو کے دا زرک شدل تنا حسنہ لالا او خانان تالس نقصان درون رسائی و نمالی قسم پختے که لگیم پستر گو پویشو مکنا نو داس بے کوترکم داس بے کوترکم لگا سنگا چمی دا جوار کوترک آو داسی دا جی داسی دی دا گریوان گوری بچے دا گریوان گوری دا رات خانانو اوش سولو زما دا عزت پٹکے پلخ پولا نکلو دا سوے دا جی دا سوے عزت ٹکویں بچے عزت خو میں خاورو سر خاور شو کاؤستا دا اوی نا دا خپل بدتمیزے مافی ہون نگوختا نو کی دیشی اوی تا ہم بس کا دا جی بس کا زما وجل سر شعرو دل ندی اس کم ستا دا پٹکی پا بدل کے دا غیس سرون ستا بوت راو نڑا نو سبا دا خپل پلان نیم پیدا اترے گا بچے اترے گا بچے اترے گا ستا پلار ٹک ہوئے تا پلار خبرو منا اللہ شدہ غا خلکو نمافی ہوگوالا دا سوے مورے دا سوے اغی زما پلار بی زدکو او زما دا پلار دا عزت پٹکے دا خپل خپولان دکو او توی چا غی نمافی ہوگوالا دیده برا بچے چی من خوار غریب دا ہوئی دا غری میو غریب پختے کم نو بی غیرات چا کم نن بزا غی تخیم چی عزت عزت وی او که دا خانان وی او که زمون غد دا غریبانانو لالا سچ دوی وی ہم گو منے لالا کشوارے لالا ماتا نا بجن کی حصم نا دوستی حصم میں نا غوارم خدا یو سوال در تکم ستا تلا سننی سن لالا سچ دوی وی ہم گو منے لالا تدوی خبر آم منے لالا ہم منے تدوی خبر لالا ہم منے بس پوکی پوزا را کاغا گلی دا خوگونا پوزا دوالا دن اپنے کو اے گول ستا شابا Thank you.
دتلو نمخ کے دپلار دا عزت تے زان سدا خبر اومن لدا جی او تا خانان نے میں معافی غختا خدا تا سخون کدا جی زکا ستا خانان تچام نخ پلی گی تچام نخ پلی گی او ہو لارا شبس سو ظلم در توی چه بعد باران رات لو والا دے لونده خوشتا بشی زور زکورتا لگ صبر خوب کنا چې ستا په دیدن باندې مسترګي مړی شي بیا بلاړ شم بس بس چې څومره دیدن دی وکړو هغه ستا د پاره ډیرو هغه د چا خبره وای چې لگ خورا خو تل خورا زه کورتا زه درته وایم کنا زه کورتا کله کله خو غوسه شم چې چیړې سین درنا خفشم چچڑے میں ڈہانا در تغا کولے ناشم دو سینا سرلم بشم چچڑے سلامی شریف پلی کسینا ما بزنشتی دا غسینا افلا
سینا افلا ما بزان مشتی د غسینا خشوا د زړه سره چې باران ودرېدو دا مجنون پخپل سترګو د خپل لیلا تماشا وکړي دا سترګې و دا شونډې و قیامت قیامت Yeah!
منصور خان چې تر څو پورې ژوندی ده که نه نو اوس کغړی ګرځه کوله او لوبه کوه او که پولیس بولیس دې داسې تنګۍ را تنګۍ که نه نو بس ټیلیفون کوه اورې او هغه پیسې میسې بیا لږې پټړ ماندې راواستې پیسې به په ټایم راډسي جی ہاں وایا کن انسپکٹر صاحب ستاسا لانجا دا ایس پی صاحب میرا عظمت تا بدلی کئی خان صاحب پس راغلی ما چی چرک لا بدلی مونی شی پام کوا ظالمہ دادی سوگی منصور خان خونن سبا دا مرچکو پس دا باندی ناستے بدا خلا بدا دا ویم که سم خبر دا مورتو کا کنا نو دا سوگا چی دلی ونی از مری پا خونه که دی لاس و مندلو او چی لاس دی پا گو مندلو نو داس او گالا چی زان ندی پا خیتا که پیسکول دو مندلا دا خماره دی پلارا دا دپا گیڑا که دیر سلبه اختنان پرات دی حکومت دا گرفتاره اینام پورا لس لکای خیده دا سمندره دی پلارا دا انسان ویشتل خودت دا سی دی لکه چت چه پلندو لی روز دوکی چه دی مدو نکی دو بیادت دوده ناز بیگی کدو خوخی نه دماخام روطه نه مخی مخی با دا منصور خان سا بندو بسو کو چه دماخام روطه پا ملخی تخرو سمندری زما دا زه خبر وکړه خان ځکه سر راځي زما دا ګوتې هم ډېرې خارښتېږي که خوښه دې نو منصور بدله هم نن ګوره خاماریا تاسو دواړه زما بچو غوندې پاتې شو منصور خان نو هغه د دې علاقې ازمری دی ازمری د ازمری ښکار به کوو خو لږ په حرام لږ په خیال د پلار راځي چې خلکو ته ټلیفونونه کوئ چې دا کوئ او دا مه کوئ آخر ولې ها خانجي تاسو خو پخپله ویلي وو چې زما خبره څه د کاین کرښه خو نه ده چې وانېدی نه شي دلې خپله دماغونه هم څه کار اخلي او که نه پوه شوې او که نه او خانجي پوه شو منصور خانه بچی څه چل دی ترورې او زړې ته څه لراغې زما بی ګناه شوې تانې تر په بازار کښې راکاږي هغه بچ کا بچی هغه بچ کا
منصور خان تا پزان کڑی کانی دی تبای چے یواز دل تزیم خونن دل تکے دہر چاستے گسری دی مکر زار سمنو دا چا حسین منو مکر زار سمنو دا چا حسین منو زمون پخ پلا سرگسری دی سرگسری نمنو مکر زار سمنو دا چا حسین منو زمون پخ پلا سرگسری دی سرگسری نمنو زمون پخ پلا سرگسری دی سرگسری نمنو دبدون
انجام بدوی د منصور پلارا د دې هر څه ذمہوار یوازې منصور نه تم یې هغه څنګه خزه هغه داسې چې کوم خانانو زما زوی له پلاس کې ټوپک ورکولو او تا ته هغه ټوپک غورځولی وې نن به زما زوی د مرګ او ژوند دا لوبې نه کولې خو زه حیرانه په دې یم چې منصور آخر ټوله ټوله شپه چرته رکی نور به چرته وي دا هغه ډمې په ځای کې به پروت وي که نه لکه څنګه دی پیښ وکړې یاره جی بیروزګار وم میں که په یو 5000 روپۍ مو وښتم ولاو به مې ګټې او بچی زه ډیر عجز او غریب سړی یم د لور واده مې دی منصور خان راته ویلي و چې د لور واده نیټه دې کیښوده نو بیا به په ما پسې راشي نو پیسې به درله درکړم پیسې م راکړې نو یاره کاکا په سر کې دې سپین دینو سړی درته له غوسې نه کنځلم نشي کولې زه خو دې منصور خان ته حیران یم چې کله دې زه پیسې غواړم وایي ما سره ټکم نشته او په دې پردو باندې هسې د باران غوټې ورئ هغه د دې دپاره خوش نصیبه چې د دې غریبانانو وسیله خو ته زه جوړ کړی یم نو بیا زه د دې حق ورکول نه انکار څنګه وکړم او بیا چرته چې د مور خور او د پلار د مجبورۍ خبره راشي نو پیسې څه زړه مې غواړي چې خپل ځان هم قربان کړم وشه مونږ چې ته ووایې چې کاکا له 6000 روپۍ ورکړي ډېره ښه ده ما زه دې ځان له بیا یو 1500 کېږدم لاری منکر سر خو نوکری کول سی شګو کی متیازې کول دی استر ګلوندې چې زه ګاډی کې را روان یم او تا من لاته ګاډی راوتو دا غټو ټکو د منصوري
تاجرات يا غدا خان من اسلم خان دوي دخل بلار بخبوكي بپوز راح کلو بانده مجبوره کو ما ده منصورین ده بدل وانه غدو نسب ده خان من اسلم خان نا ده منصورین بیدایم او تریگا شم خانا ملوم چه ده منصوری مرگوز پمنگ واجب شو خود ده وقت پمنصوری گزار گول سه ده شار دن ندی بس که پلارا بس که توری وجل ده شار دل دیو که ندی دا باوس تاستا خیم چه منصور با پدار زخی جوم نظم اعلا سے ستاسو دے ننانی خاص رنگین محفل تخو دہر محکمے غٹ نہ غٹ آفیسر آو دہر علاقے نستر آو نامے جامے والا ٹول خلق رو رسے دے نو بیا آغا کم دا سے خاص مل مدے دا چا دا راتلو پا خوشحالے کچی بمون دا جام سر جام جنگو اچھرز بکو اے ایس پی صاحب آغا خاص مل مدے دا جرمونو دا دنیا بے تاج بادشاہ او آئی سی ملنگ خان آئی سی یعنی دا سرحد ازمرے منصور خان فخر سرحد منصور خان بخیرنو منصور خانا Have a seat please منصور خانا السلام علیکم خیر علی منصور خانا پا خیر علی گینی تش بیائی دا خیال کے خوی وزرے پتو المستا مستا راغلا سرے پا پید کم ترے ستاوا دے اوگ دے دہرو دل تسرے شنڈ شکرے تالکرز جوندوں در کڑم دارا کئی پی ملغل رے ستاوو آڑا جنتا ددی او دناز بس رے ستا سلویخ ذرا کتابا ددی دو خوگے خبرے ما شم نیم چی جنت پریک دن ستا دا سر دو زخ دا یرے جانانا میں خان پریک دن واخلن ستا کندے کپرے مولا تا سکلین دی نر اسر شند کافرے ستا پغے کناستین دی دکالو ڈکے کم ترے نراش راش لے ونیلا جامو چھت کا مسلمان شاہ درندانو پا مذہب شاہ جلتی پا دے جہان شاہ ساکی ساکی جان را کا شرابونا ساکی ساکی جان را کا شرابونا چورک میں شیخ مونا چورک میں شیخ مونا کمار میں کنشا میں کھا کاؤں دا پسوالونا کمار میں کنشا میں کھا کاؤں دا پسوالونا ساکی ساکی جان را کا شرابونا ساکی ساکی جان را کا شرابونا چورک میں شیخ مونا چورک میں شیخ مونا کمار میں کنشا میں کھا کاؤں دا پسوالونا کمار میں کنشا میں کھا کاؤں دا ساکی ساکی جان را کا شرابونا موسیقی
मंसूरा खैर खुदे यार जमा पर अतलो तो दस बार खतरा गुंदी हुई चरता जमा पर अतलो खुद तो ना यार ता खबर है ना तो खुद जमा यार है जमा जाने जमा जगरे रातर गाड़ू से यार रातर गाड़ू जा मंसूरा तेर में याद दे यार तेर में याद दे राजा यार कीना यार राजा राजा कीना कीना वह क्या ना यार स्पीड रजत सिंह तेरे शुरू सब दर्द हो गया यार वाला के यो मिनट हम दमा दर्द होने तो खोर होती है अरिश्ता दारा तो खोर में संग था सचे यार मारे जो खोर में संग था खा खुदा क्या ना खबरी नो खबरी बोले तासे योजे नो सी किस यार तात दो ना पस अगी मासर जगलों का आवाज़ उस माना बेला उसी की कम से क्यों सी की यार दक्कली ना बार राजा चोर शोर कर यार ना यार ओहो अब मासर खबर हमने कही ओहो दरोर और दखोर बस सख अफगानी तराजा जोर शोर करा राजा शिकोर तो वर्षु तराजा का ना मारा मारा खपा का ना मारा पुखला बे कु रापासा का ना यार ने कहीं मासा रा राजा तो मारा पुखला बे कु दरोर और दखोर बस सख अफगानी मासा
منصور خانه تا تا خوزه تا خور کورتا بوتلم تا تا خوزه ادیره تا آوستم آغا تا دیده پاره یار چستا دا خور کور اون پا دیا دیره که ده نا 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 زما دا خور کور پا دیا دیره که نشکی ده نشکی ده ما خوخ پلا خور تا تو چونتی از پاره لیوا چونتی از پاره لیوا تا از پاره لیا مانت که مانا خیانت تو شیار اوستا مانا زما دشمنان چی داگا مانا زما دشمنان چی داگا که یکین دی رازی که یکین دی رازی نو داو گورا داو گورا خوره داسو شو داسو شو او سلاو که یار او سلاو که یار خبردار خبردار چه ما تا یارو نوه یارو نوه ما تا تا یار نا تا یار ماره یار مار تا سمان سپاره لی امانت که خیانتو کو خیانتو کو تیار نشکی دے تیار نشکی دے بس کا یار بس کا زمان یارانی تا دمرا کنزل مکا مکا و دمرا کنزل و ظالما تا یارانو کو زمان دینی مان دے او ستا دا خور ستا دا خور خو ما تا دا سکا خور نم گرانوا دا سکا خور نم گرانوا سر دروخ دروخ که تا ستا خور ده نو دا دی دا کبر دا دی دا کبر گیر چا بی ربا دا دی دا کبر گیر چا بی ربا دا دی دا قاتلانو کبرو نو چھوڑ ده دا دی دا قاتلانو کبرو نو چھوڑ ده ناز خانا چه دا منصور خان پا دوسته بانده شکو نکی دون دغه شان کړي ستا د خور د خښې دونه مخکې یې د هغې قاتلانو همدې ادیرې ښخ کړي دي Ah!
نن نن خبر ده سرحد مشهور بدماش منصور خان سره مرګر دشمنانو وشتو نن نن خبر نن نن خبر نن نن خبر منصور خان دشمنانو وشتو فکر مکو ماما جی تو صرف ملک دوا کوا خان دا پارا باقی ملک دسر یو کہنا آو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگا ملک صاحب کینی دسر حد ازمارے منصور خان گورا منصور خانا زستار کسانو دا آغا زنانا پا مرگ دیر زیاد خپائیم خوال خوشحالا پا دے خبریم چی پروردگار تاسو دارو لنوے جن درکو تو صرف ما تا آغا کسان پا گوتا کا چاچ پتا ڈزی کری دی بنگلیا چولی دی سا چخپل دشمنان تا تا اخیم هغه بمری او ضرور بمری او چکل امرشی نڈون بنے اطلاع بهم تا تا در رسی یا اللہ مارا مرگا ولی مارا مرگا ولی چی دا داس زامن و پلارین چی نون پا گندوکی نزائی گی او کارا دا خوزو کاری رانا پلک جب دن پوئی گو دا مطلب خبر کوا ویل سگواری ویل دا غوار مشم خانا چی ما تاسو دا منصور خان مرگ مسلی گری ہوئی او تاسو صرف یو خزا ہو جانا یو خزا او دا یہ کور تا رہا منڈا کرا چی چا تا منصور خان منگا اونے وجہ دی دا سے مو آیا پیارا دا سے مو آیا من میدان پر خودو آیا لکی نیو من خود اخپلے اندے منصور خان سرد مرگرو بچلے ہو خود زما خیال دے چلائے پورا ندا ہر سچی بھی اولیس خانا خود زما یو خبر یاد ساتا چی تاسو مجھے پارکڑی دی کہاں تین ساتے گنی تمرا ٹکو نہ بدر کی تمرا ٹکو نہ بدر کی جتا بدن ہر زیر ابم ویر ساسی ویر پلوشی منصور خان چی ترسو پورے یو یو دشمن پا دار نیخی جولے تر حقی پورے داغی پلاس نشی ورت لے سما خدا دوا دا نماز خانا چی اللہ دی پتا سدوانو تو بادم نلے گئی او کو پتا سی چلو شو نو سما خو بردہ مینی دنیا روحانی بھی جاڑی شی نا نا پلوشی دا سے مو آیا دا سے مو آیا پا مینا او دشمنے کے دوارو کے ببرے زمون گئی
غم نن مې زړه په غم کې د جانان لال لال دې دا دې شخال دې دا دې شخال دې غم کد جانا لال لال دے دادے شخال دے صاحب ما تاسو ته ویلي وو که نه چې کومو کسانو په ما ډزې کړې وې چې کله ولګي تاسو ته په خپله اطلاع ملو شي دا هغه کسان دي د دې مطلب دا ده منصور خانه چې دا کسان تا په خپله وژل اس پی صاحب چې کله زما خلاف تا ته ثبوت یا ګواه ملو شي نو بیا راشه واپس زما ځای ته زه څه بچم یا پدرک نو سیگم ام پتی خار کیو سیگم دختے پامان هیچ چر اعتبار نکی تو گوه او تکنا پا جوله روپو زمان اکان واغشتو دخپل فازت دا پارا او دیم لا تر جورجو دا غد دشمن زمان پلاس که دزیگی او غی وجبی یا تو خود دیر ظالمی قسم پخته یا چه دا تو دمرا بی وفا ولی دا ولی تو دمرا بی وفا یا دا شده بچیا شده دا تو دمرا بی وفا ولی یار واقعی واقعی چې دم او تاکی هیڅ فرق نشتا داسې مه وایه منصور خانه داسې مه وایه خلک وایي چې ډمه د چا سره وفا نه کوي خو زه وایم چې ډمه کله وفا کوي نو بیا په وفا کې هغه خپل سر هم قربانوي
پداس مینا بسو کے چان جان تڑون دے وی تت سبے سموستا تڑون ولی نشی کے دے آغا دا دے دا پارا چیز دشمنے پداس پولیس فرات والاڑم پداس پولیس فرات والاڑم چی کلا بے جی سر دا لاندے با تیرا پوزیم خبا داوی چی مان را صبر کے صبر کے دس موبایا منصور خانا ستانا بغیر بزا مڑا شما مڑا شما اے دیکھ والا کا دیکھ والا کا کینہ ماتر کینہ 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 تدروغ ہے تدروغ جنہ قسم پوکتے یہ دو ٹوپک آتا کہ یو پوٹے فرکم سا اے یو پوٹے فرکم در کی نشتا زدر نلارم تا تا جستا مینم مبارک جو تا تا دی حرس مبارک جی پلکار کوا پلکار بکوم نا مینی مینی مونگ نا نکی گی منصور خانا ما بجر البلی کتارا تخان دلین وے منصور جڑل بلی کتارا تخندلین وے
کے بڑی واچھوئی اور کسے پا کسے در حقے پورے راک آگئی در سو پورے چھ منصور خان زمان پا گتھو نہیں راگلے تاسو دا خیال زرد آبا سے بے غیرتو چھ منصور خان بتاستا پا گتھو راشی کمار دل منصور خان دار تو نخے جورو زب اخپل دا بیت ستا پا موتی آجو خرم آو آو ستا دا بریت ایدھ دے قابل چھتا چھاپا متیاز اخرے لانت کشی پتا سوستا سو پزوانے باندے وہ بے غیرت ہو گز گز بریت مپریخی دی لاسمی چھتا ہوئے پیو بڑاو پیو خزے باندے وہ بے غیرت ہو خیلو دے مرو تب زتی لے ور تکم چی دا منصور خان در آتلو نا مخ کے داس کرشی ایرشی داس سمندرنا دا مری زما دشمن منصور خان لب تو فکیو لے گئی چا غدا پتو لگی چی میرا اسلام لا پہلات ندے بن لے فتکے